دوستانو مینا د ژوند یو لویا سرمایه ده. کوم انسان چې مینه نه کوي او یا د مینې په چل نه پوهیږي، نو په حقیقت کې هغه د ژوند نه خوند نشي اخیستی. په دې ویډیو کې تاسو سره څلور هغه معلومات او طریقې شریکوم چې څنګه مینه وکړو او د یو چا زړه څنګه لاسته راوړو او په ځان باندې څنګه مین کړو. که غواړئ چې پوه شئ ویډیو تر اخیره وګورئ، او که د پښتو پوسټ چینل دا ویډیو په اول ځل ګورئ نو همدا اوس زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې په آینده کې زموږ هره نوې ویډیو د ټولو نه مخکې تاسو ته در رسیږي. دوستانو، اکثر خلک چې واده وکړي نو په کور کې په وړو وړو خبرو لانجې جوړیږي. ډیر خاوندان داسې دي چې نشي کولی د ښځو زړونه لاسته راوړي، او په دې سره یې د خوشحاله ژوند د بربادۍ اړخته ځي. ښځه یو داسې جنس دی چې په وړه خبره باندې هم خوشحالېدلی شي او ستاسو هره خبره منلی شي. نو د هغوی زړه څنګه لاسته راوړو او څنګه یې په ځان باندې مهربانه کړو؟ اول خپلې ښځې ته ښکاره او بیا بیا اظهار وکړئ چې تا سره مینه لرم. په دې خبرې سره د هغې زړه ته دا احساس کیږي چې هغه ستاسو لپاره څومره ضروری ده او تاسو د هغې څومره خیال ساتئ. دا خبرې ستاسو ښځې ته نوې حوصله ورکوي او د هغې ژوند ښکلی کوي. چې د هغې ژوند ښکلی شي نو ستاسو ژوند به هم ښکلی وي. دویم دا چې ښځې ته داسې ویل چې ته زما د ژوند ښه ملګری یې، زما آرام او سکون یې. په دې خبرې سره ښځه داسې محسوسوي چې د هغې سره یې د ژوند ملګری په کلکه ولاړ دی او د ژوند په هره لاره کې ورسره مخلص دی او په هیڅ توپان کې هم یوازې نشي پرېښودی. حتی تر دومره حده پورې هم ښځه فکر کوي چې زما خاوند دویم واده هم نه کوي او په ما باندې ډیر زیات مین دی. نو ښکاره خبره ده چې ژوند به مو بیا د خوشحالۍ ډکیږي. دریمه جمله چې که خاوند خپلې ښځې ته ووایي چې ته یوه ښه ښځه یې او ته یوه ښه مور هم ثابتېدلی شي او د خپلو بچو ښه پرورش کولی شي، په دې سره هم د ښځې حوصله زیاتیږي او هغه د خپلو بچو په پرورش کې ډیره زیاته فکرمنده کیږي او د خپلو بچو نه ښه انسانان جوړولی شي. څلورمه جمله چې که خاوند خپلې ښځې ته ووایي چې تا سره واده کول زما خوشقسمتي ده، په دې سره هم ښځه ډیره زیاته خوشحالیږي او دا د ښځو لپاره تر ټولو ښه جمله ثابتېدلی شي. که د ښځې او خاوند ترمنځ هر څومره لانجې وي، خو که یو خاوند داسې جملې په صداقت سره ووایي نو په یقین سره وایم چې کور به یې له خوشحالو ډک شي. ځکه چې داسې خبرې کول ښځې ته دا احساس ورکوي چې زه د خپل خاوند په نظر کې ډیر زیات عزت لرم. دوستانو، امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. د خپل نظر اظهار را سره په کمنټ کې خامخا وکړئ. ویډیو در سره لایک کړئ او له نورو ښایسته په زړه پورې او معلوماتي ویډیوګانو لپاره پښتو پوسټ چینل سبسکرایب کړئ. ډیره ډیره مننه.